نن ورځ بیا په نړۍ او سیمه کې تازه او مهمه پیښې ثبت شوي دي چې موږ له دغو پیښو څخه درته 14 ډېر ضروري او مهم خبرونه راټول کړي دي. ویډیو را سره تر اخره وګورئ. که مو خوښه شوله نو ضروري لایک کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. امریکا په افغانستان کې د جنوبي او مرکزی اسیا په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ایلیس ویلز ویلي پر عامه تاسیساتو او بنسټیزو پروژو ټول بریدونه غندي. د نوموړي په وینا په ځانګړې توګه د برېښنا پر تاسیساتو چې هغه زرګونه کورونو ته او روغتونونو ته برېښنا ورکوي برید ورته خواشینونکی ده. پکتیا ولایت په مرکز ګردیز ښار کې د روژه ماتې پر مهال پر پوستي برید کې 4 پولیس وژل شوي دي. د دې ولایت و امنیه قومندان د امنیت امیر لطف الله کامران ویل چې دا پیښه پرون ماښام د ګردیز ښار د 4مې امنیتي حوزې په مربوطاتو کې رامنځته شوې ده. سعودي عربستان په یو بل تازه اقدام کې له 18 کلونو د کم عمره کسانو د اعدام سزا هم لغوه اعلان کړې ده. حکومت ویلي دي چې د اعدام پر ځای کم عمره ماشومان 10 او یا هم له 10 کلونو کم وخت په زندان کې باید تیر کړي. د سعودي عربستان د قانون اړوند د قتل، جنسي تیری، وسله والو غلو، حکومت ضد کړنو او د مخدره موادو د قاچاقبرانو لپاره مجازات اعدام دی. ملي تدارکات د ملي تدارکاتو کمیسیون په نننۍ غونډه کې د وینټولاتور یعنی مصنوعي تنفس د 500 دستګاو د اخیستلو پریکړه شوې ده. دغه راز نوموړي ناسته کې هغه 314 میلیونه افغانۍ هم منظور شوي دي چې روغتیا وزارت یې په هیواد کې د روغتیایي مرکزونو د جوړولو لپاره غوښتنه کړې وه. ازبکستان وایي د لومړي ځل لپاره یو چټک اورګاډی افغانستان ته لیږلی ده. د ازبکستان د ریل پټلۍ لارې مسؤلین وایي چې دوی غواړي په وچه کې پروت افغانستان سره مرسته وکړي څو له نړیوالو سوداګریزو لارو سره وصل شي. د دغه هیواد د چارواکو په وینا دا لومړی ځل دی چې افغانستان ته د چټک اورګاډي په مرسته توکي لیږدوي. لوګر کې د ترافیکي پیښې له امله 7 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د لوګر د امنیې قومندانۍ ویان شاپور احمدزي ویلي چې نن غرمه مهال د لوګر د محمد اغې ولسوالۍ د شیخه کلا په سیمه کې 2 کرولا ډوله موټرو د ټکر له امله 2 تنه وژل شوي او 15 تنه نور ټپیان شوي دي. نوموړی وایي چې ټپیان د پولیسو لخوا روغتون ته لیږدول شوي دي. ټرمپ یو شمېر لویدیځو رسنیو لیکلي چې د امریکا متحده ایالاتو ولسمشر له خپلو سلاکارانو سره په دغه غږېدلی دی چې د کورونا وایرس د خپرېدو پر اساس باید له افغانستانه ټول خپل پوځیان وباسي. ټرمپ چې د طالبانو سره د سولې شوي تړون پلي کېدو ته لیوالتیا لري ویلي له افغانستانه د خپلو پوځیانو په وتلو ټینګار کوي. لغمان د مرکز او یو شمېر ولسوالۍ اوسیدونکو نن د 2مې ورځې لپاره د ولایتي ادارې پر ضد لاریون وکړ او تورې پورې کړ چې د کورونا په تړاو له بېوزلو شویو سره مرستې په خپلو کې سره حیف ومیل کړی دی. دی وایي تر اوسه هیڅ غریب ته د دغې مرستې نه دي رسېدلې. امریکا د راپورونو له مخې په امریکا کې د کورونا ناروغانو شمېره 1 میلیون کسانو ته رسېدلې چې د ټولې نړۍ د ناروغانو 33 سلنه جوړوي. د نورو هیوادونو په پرتله د امریکا متحده ایالاتو له کورونا څخه ډیر ځپل شوی چې تر دې دمه له 55,000 څخه زیات کسان هلته مړه شوي دي. برېښنا د افغانستان د برېښنا شرکت مسؤلین وایي په داسې حال کې چې پورونه خپل وروستي حد ته رسیدلي او قرنطین هم اوږدیږي نو وارداتي برېښنا به کمه شي. دی وایي د عوایدو کموالی اړ کړي دي چې وارداتي برېښنا کمه کړي. ایراني چارواکي ایران وایي د روان لمریز کال په لومړۍ نیمایي کې به د هرات خواف ریل پټلۍ چارې بشپړې شي. د ایران د هوایي او ځمکنیو لارو مسؤلینو رسنیو ته ویلي دغه پټلۍ 90 سلنه چارې بشپړې شوي دي او ټاکل شوي د روان لمریز کال په لومړۍ نیمایي کې چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. پاکستانی سوداګر وایي له افغانستان سره د په سوداګرۍ او ترانزیت کې اسانتیا رامنځته شي. پاکستان د سوداګرۍ خونو له حکومت غوښتي چې افغانستان ته د صادراتو لار پرانیزي او دغه راز دی د اجازه ورکړي چې د افغان سوداګرو توکي پاکستان ته راشي. د پاکستان د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي دمګړۍ زرګونه موټرونه په بندرونو کې ولاړ دي چې مالیات یې هم حکومتونو ته ورکړي دي خو له دواړو لورو ستونزې ورته جوړیږي. کورونا تازه حال افغانستان کې په تیرو 4 ساعتونو کې په هیواد کې د کورونا 125 مثبتې پیښې ثبت شوي دي. د عامې روغتیا وزارت ویان وحید الله مایر نن په یو خبري غونډه کې د خبرو پر مهال وایي چې په تیرو 4 ساعتونو کې 318 مشکوکه پیښې څېړلې دي.
د ده په وینا له دې ډلې 125 مثبتې وې. په دې سره په هیواد کې د ټولو مثبتو پیښو شمېر 1828 ته رسېدلی ده. د عامې روغتیا وزارت ویان وایي چې له کورونا وایرس د ټولو رغېدلي کسانو شمېر 228 او مړو شوي شمېر بیا 58 ته رسېدلی ده. درنو لیدونکو که چیرې مو ویډیو خوښه شوې وي نو ضروري د سره لایک کړئ او که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.